غني بابا د سپرلی په سرنامه باندې نظم لیکلی دی او وایي بیا سپرلی راغی بیا یې پیغام راوړو د رنګونو ګلونو او رڼا شو ساقي مسکې ډکې جام راوړو د مستۍ ځوانۍ او خندا. سپرلی په څلورو موسمونو کې یو موسم دی او سپرلی د ټولو نه ښایسته موسم دی، نه ګرمي وي نه یخدي وي او بیا پای کې ګلونه ډېر زیات وي. هر طرف ته چې ګوري نو د ګلونو سادرې په غرونو باندې خورې شوي. غني خان دا سپرلی دا څه ګڼي؟ دا د چا د طرف نه تحفه ګڼي؟ نو وایي چې بیا سپرلی راغی بیا یې پیغام راوړو د رنګونو ګلونو رڼا. دا سپرلی دا بیا راغی په کال کې یو پیر راځي، نو دا هر کال د الله د طرف نه پیغام راوړي. څه پیغام راوړي؟ چونکې زمونږ لا د الله سره واسطه نه ده پرېوتې، مخامخ مونږ له الله نه یو تلي او په دې دنیا کې زمونږ ملا او زمونږ پیرو زمونږ مجاهد او زمونږ تبلیغي دا مونږ د الله نه یری. نو غني خان سپرلی د الله سبحانه وتعالی د مینې او د مهربانۍ ثبوت ګڼي او وایي چې دا سپرلی پیغام دی د الله د طرف نه. د رنګونو هر طرف ته رنګونه خواره شو د ګلونو او درنا چې ای زما بندگانو تاسو کو زما سره مینه وکي او د مینې په حالت کې مال رالی نو وفان را سره وکړه، بیا به ستاسو دپاره د مرګ نه پس هم ګلونه وي رنګونه به وي او رڼاګانې به وي. شو ساقي مسکې ډکې جام راوړو د مستۍ ځوانۍ او خندا. غني خان وایي چې دا سپرلی دا موسم نه دی، دا د الله سبحانه وتعالی په مینه کې د انسان په مینه کې هغه مستی دل دی. دا ساقي ساقي څوک دی؟ الله دی. الله مسکی شو او خپلو بندگانو لی دا د خپلې مینې د شرابو ډک جام ورکو. دا د مستۍ جام دی، د ځوانۍ جام دی او د خندا چې د مرګ نه پس په ای زما بندگانو تاسو مست یئ زما په مینه کې او زما سره به مست یئ همیشه دپاره، همیشه دپاره به ځوانان یئ او خان دی به خوشحالی گئی با. یو سبا راغی یو شپه لاړه د تیارو یریدو او ارمان. غني خان وایي چې دا سپرلی سه دا یو رڼا ده، سبا ده، ورځ ده. بله ورځ راغله، چونکې د دې نه مخکې خزان تیر شوی. نو غني خان وایي چې دا سپرلی چې راشي نو دې د ورځې زیره راوړي، لکه څرنګه چې شپه د شپې خلک تنګ شي سبا خلک کارون لځي انتظار باندې چې کله به سبا کیږي نو د سپرلی ولا هغه سبا راوړو. او کومه شپه لاړه د تیارو شپه لاړه د یریدو او ارمان، مقصد دا دی چې د سپرلی ما ته داسې پیغام راکو چې د یار نه دې مه یریږه. او هلته کې د مرګ نه پس چې ته خپل رب له لاړ شي تیاری نشته دی او اوس د هیڅ خطره به نه کې، ستا چې په زړه کې څه ارمان وي هغه ارمانونه به دې پوره شي. یعنی په زړه کې هم یاره رانه ولیده الله نه. یو زړې ګل مې ماښام ولیدو سلامونه کول د جانانو. په دې سپرلی په موسم کې ګلونه غني خان د یو زړې ګل د خوانه تېرېدو په ماښامي کې نو دغه ګل څه کوي؟ غني خان ته وی چې تا جانان تا ته سلام کو، تاسو کو ګورئ نو ګلونه میوه ابشارونه هر سیز چې هغه کو هغه وازونه ورکې خسته خسته کو رنګونه یې پکې کو خوندونه یې پکې کو خوشبویي یې پکې او که د تندې او د لوږې د سړېدو د مړېدو انتظام یې پکې. داسې دي دا د الله د طرف نه سلام تا ته کوي. ګل څه وي؟ سپرلی راغی ګلونو غني خان ته وویل دا د الله عارف داسي، دا نظم د الله د معرفت نه ډک نظم دی. نو دا ګلونه انسان ته څه وایي؟ وایي چې ته دې د خپل رب د قهر نه په امان یې، ځکه چې الله سبحانه وتعالی په دنیا کې تعالی د خوشحالولو د وږمو د خوشبویو او د رنګونو او بیا د فصلونو یو داسې انتظام وکړو نو د کم ځای نه چې د مولا یری ونه یریږي. نو دا
خوشالی زیری د سپرلی سه دا یو زیره ده د الله طرف نه نو دا زیره تا ته سلام کوي چې د خپل رب د شر نه په امان یې د رب کې شر نشته دی او قهر چې ورته وایي الله سبحانه و تعالی به په تا باندې چرته غوسه کیږي نه دا دماغ زما چرې نه مني چې د ګل خالق به سقر کې جوړ غني خان وایي چې مانا چې کوم الله عقل لا کړی دی او زه د کائناتو ته ګورم په دې کائناتو کې زما د خوشحالولو چې کم بندوبست شوی دی نو دغه بندوبست زه په دې خبره ورسولم چې زما دا یقین پیدا شو چې را کم خالق چې ګل زما د پاره جوړی کم خالق چې په ونه کې په بوټي کې تاله ګل راوباسي د ګل نه مې وراوباسي دی به تاله دوزخ نه جوړی بس د ده د مینې قدر وکړه وفا ورسره وکړه سنگ خوږې به پې زما کریکې لګي چا چې ماله نرګس او دلبر کو جوړ دوزخ له چې انسان لاړ شي سوځي نو خامخا به چغې وباسي غني خان وایي چې په دنیا کې دی زما سره دومره مینه ښیي نو څنګه به دی زما د پاره جهنم جوړ کړي او هلته چې زه سوځم زه کریکې وباسم نو هغه کریکې به زما په رب باندې زما په یار باندې خوږې لګي او دا هغه رب دی زما او دا هغه یار دی زما چا چې مال نرګس یعنی ګلاب جوړ کړی دی ګلونه جوړ کړی دي بوټي ونې او چا چې مال دلبر جوړ کړی دی دلبر هم زمنګ الله دی او حسن چې دی دا هم دلبر دی د الله سبحانه وتعالی خواله نو چا چې دا دومره خپل خواله زما د قدمونو د وړاندې خور کړی دی زه په د باندې دا بدګماني نشم کولای چې د زما د پاره دوزخ جوړ کړی دی دومره سخ یقین د غني خان د الله په مینه او د الله په مهربانۍ باندې دی څومره لوی ایمان دی دا ایمان دی الله مونږ ته نصیب کړي دا شینکې چمن دا ګلو نستر دا مسمس شانې مستانه ما خام دا ثبوت د ساقي د مینې دی دا د سرو شرابو برپوره جام غني خان د عقل یعنی په دلیل درته د الله مینا د الله مهرباني د الله خایس ثابتای چې ګورم د شینکی شینکی چمنونه د سر سر ګولونه چي دي د مس مس شانې مستانه ما خام چي دي تاسو ګورئ د سپرلی مازیګر ډیر خسته ما خام روان ډیر خولې نو دا سومره منظرونه د خوشحالی چي دي نو دا سي دا ثبوت د ساقي د مینې دي دا د سرو شرابو برپور جام دا سپرلی نه دی دا باغونه نه دی دا د سرو شراب او ډک جامونه دی چې الله سبحانه و تعالی په خپل بندگانو باندې سکول غواړي او سکي په خدا بل خبر ده چې انسان حیوان شي وغه ته د دومره بندوبس احساس ونه شي چې یاره دای د چا د پاره کړو دای ولی کړی دی او دا بس هم هستی نو غنی خان وایي چې دا د الله سبحانه و تعالی د مینې ثبوت دی هغه زما ساقي دی دا دنیا او دا سپرلی دا موسمونه دا زما د پاره د مینې ډک جام جوړ کړی دی د ساقي چې سترګې خماري دي دا خماري ماته جوړ کړی دی د جانان چې شونډې دلدارې دي دا سنگارې ماته جوړ کړی دی ساقي د ساقي چې سترګې خماري دي سپرلی ولې راځي نو دا د الله سبحانه وتعالی خو سترګې نشته لکه خو د سترګو د عیب نه پاک دی د سترګو محتاج نه دی موږ به اسې خبر وکړو چې را دا د الله سبحانه و تعالی د مینې د نظر هغه مستواله دی هغه نشه ده الله په انسان باندې دومره مین شو په دې مینه کې دومره لاړ شي چې الله سبحانه و تعالی بیابانونه وچه وچه صحراګانې هغه باغونه کې شنه شنه چمنونه کې ساقي چې سترګې خمارې دي دا خمارې ماته جوړ کړی دی نو دا دا سپرلی ولی راغلی دی د الله په ما باندې مین شوی دی ډیر به حساب دا غمینه د حد نه وتلا نو سپرلی را درا وستل او ماته خمار جوړ کو سپرلی چې سوک وی نی سوک چم سو خوشالي وی نی دا ټول خوشالي د الله طرف ناراضي د باندې خوشالي راشي د خیس وی نی د حزن وی نی او د الله سره مینه پیدا نشو دی د الله په مینه کې مس نشي د انسان نه دی نو غني خان وای چې دومره خایست خور کړی دی دا زما د مستیدو د پاره او دا ځکه چې زما یارم په ما باندې مین دی د جانان چې شونډې دلدارې دي دا سنگارې ماته جوړ کړی دی اوس دوه مین دي نو معشوقه محبوبه
چې ځان سنبالی چا ته سنبالی خو خپل عشق ته سنبالی کنه نو دا موسمونه دا رنگونه دا ذایقې دا خوندونه دا څومره چې خایص او حسن دی دا الله سبحانه وتعالی ما ته یعنی د انسان ته خپل سنگار کړی ځان یې ورته سنبال کړی دی ځان یې ورته سنبال کړی دی چې دا زما دا بنده دی په ما باندې مین شي لکه څرنګه چې یوه معشوقه ښکلې کپړې واغوندي او ښایسته ښایسته کالي واچوي نو د دې دپاره چېره زه یې د خپل عشق زړه راکاږم ځان طرف ته نو دا څومره مهرباني چې د الله دي نو دا د انسان د زړه د ګټلو دپاره الله پیدا کړي دي دا سپوږمۍ او ستوري او مس ماښام مشغوله زما د غمونو ده بیا وګورئ د موسمونو علاوه الله سبحانه وتعالی د شپې سپوږمۍ ستوري پیدا کړي او په دغې ستورو په دې سپوږمۍ باندې دا شپه مسته کړي د ماښام مس کړي نو دا یې د څه دپاره پیدا کړي مشغوله زما د غمونو ده ورځ کې سړی ستړی شي شپه کې لږ غم پیدا شي سار به ستل کېږي د بچو به څه کېږي د مسو به څه کېږي زما به څه کېږي قسمه قسم مسلې دی دغه شي خفه شي الله سبحانه وتعالی وایي چې خفه ته زما بنده خفه شو نو د شپې ورته چې دی سملي نو شپې ورته په اسمان کې چراغان وکړي چې زما دا بنده تر کومې پورې چې دله خوب نه راغلی چې دی مشغول وي او د نه خپل غمونه هیر شي اوس دا ځان نه خبره ده چې انسان د هغه په زړه کې حسن پرستی نشته ماده پرست دی نو د هغه اسمان ته شپې ته ستورو ته سپوږمۍ ته څه خیال ځي دا خو دی حیوان دا خو دی خر دا په ما مین دی مالک زما ځکه ډکه دنیا د ګلونو ده دا دنیا ولې الله سبحانه وتعالی د ګلونو نه ډکه کړې ده په دې ګلونو څوک څه کوي دین د ګلونو نه ساروی او نور مخلوق سخوان رنگ نشي اغسته نه د خوشبو راخلی شي دا زما د پاره دی نو دا ولې دی ځکه چې زما رب په ما مین دی کونه یو مین نو بس نه به ګول وو نه به میوه وه نه به رڼا وه بس تیرې به وي تیرې به وي خو تاسو وګورئ تاسو یقین وکړئ کیکر پلو صاف په هغې کې ګل دی زه حیران شوم چې ګل رازغي پکې هم دي او ګلونه پکې هم دي نو دا څه دي دا مینه ده دا په ما مین دی مالک زما غني خان وایي زما خالق زما ملک ده په ما مین دی دا چې مین شي که نه چې مین شي هغه بیا نفرت نه کوي ده سره صرف وفا کوه نو ده په مینه کې نور اضافه کیږي سپرلی څه دی جانان مست شوی دی هره سا او زړه کې خپل نور خورئ دا سپرلی موسم څه دی دا خو زما یار زما جانان هغه زما په مینه کې مست شوی دی ما خوشحالول غواړي نور مې خوشحالی او هر سا او زړه کې خپل نور خورئ په هر سا کې او په هر د هر انسان په زړه کې خپله رڼا خورئ د دې ګلونو د خوشبویو د شینکي د موسم د رڼاګانو د ستورو د سپوږمۍ په واسطه باندې په ګلونو کې خپله رڼا خورئ په نسیم کې رنګونه د تور خورئ دا ګلونه چې ښایسته دي دې کې الله سبحانه وتعالی خپله رڼا خوره کړې ده دا ولې چې ته په سترګو دې ګلونو ته وګورې او ستا زړه ته رڼا راشي رڼا څه ده د الله مینه راشي ته په الله مین شې نو ګلونو کې الله سبحانه وتعالی خپل نور خپل رڼا او خپله مینه ایښې ده چې ته وګورې ته مین شې او په نسیم کې رنګونه د تور خورئ الله سبحانه وتعالی د سار او د ماښام چې کومې هواګانې دي دا ډېرې یخې ښایسته خوږې په وجود باندې ډېرې ښکلې لګي نو دغه کې څه دي په دغه کې د تور رنګونه دي دا سیلۍ چې الله راولېږي په تا یخه ولګي نو تا ته څه وایي دا داسې دی لکه څنګه چې موسی علیه السلام له الله پیغام راولېږو چې راشه کوی تور ته زه سره ملاقات کوم نو دا نسیم د سار دی سیلۍ ته وایي دا سیلۍ چې سار سار الله راولېږي دا تا ته پیغام دی بلنه ده چې راځه ماله چې تر څو یوه نظاره د رنګ د غورزنګ د مستۍ په انسان کې دي تر هغې به دا زه ونه منم چې اورونه په هغې جهان کې دي
غني خان وای چې ترسو یو نظاره درنګ د غورزنګ د مستی په انسان کې دي. دا تاسو ته اکثر خبره کوم چې الله سبحانه و تعالی پنځه حواس خمسه جوړه کړه، پنځه حواسونه دا صرف انسان نه ورکړي دي، دا ساروی نه دي ورکړي، ځکه چې په انسان کې الله روح ایښی دی او په ساروی کې الله روح نه دی ایښی. د ساروی دغه جان دی، دغه سا ده، او زمونږ دا روح دی. نو زمونږ روح راغلی د الله د طرف نه دی، او ځیبه الله له د ساروی دغه سا چې دا د الله طرف نه راغلی، دا بس د الله یو امر دی او خبره ختمه شي. نه به الله له ځي ساروی، الله له نه ځي، د ده رجوع نشته دی. نو د دې رجوع الی الله دپاره چې ته الله له ځې، چا له چې ځې نو د هغه متعلق خو به ته دا د غم کې که نه چا سره د ژوند تېره، مثال په طور یو جنۍ یو هلک ته کوی دنه شوه، اوس دې هلک دې جنۍ خو هلک لیدلی هم نه دی، نه یې د خوی نه خبر دی او نه یې د رنګ نه خبر دی، نه یې د کردار نه خبر دی. نو دا د واده نه مخکې د خپل د دغې تنغول متعلق معلومات حاصله چې را څنګه سړی دی، نو د هغې خپل ذرایع وي. دغه رنګې موږ الله له ځو او زمون به بیا ټول ژوند د الله سره وي. نو د دغې دپاره الله سبحانه وتعالی موږ له پنځه حسونه را کړي دي، سترګې، غوږونه، پوزه، ژبه او لامسه لکه ټچ کول چې دي، دا الله موږ له را کړي دي. نو په دې پنځه دا پنځه حواس دا زمونږ د زړه نوکران دي، دی د الله سبحانه وتعالی هغه مینه دې زړه ته ورکوي چې ګوره خفه نه شي. ښه اوازونه نو غوږونه وایي چې وا څونه خواږه اوازونه دي، رنګونه سترګې د سترګو دپاره، خوشبوې د پوزې دپاره، خوندونه د ژبې دپاره، پاسته پاسته آلات د ناستې ملاستې دا د وجود دپاره. نو زما عزتمندو دا ځکه الله ورکړي دي چې د انسان د روح مطمئن وي د الله نه، او د ده د رجوع یو جذبه همیشه دپاره په زړه کې دننه وي. نو غني خان وایي چې ترسو یو نظاره د رنګ د غورزنګ د مستۍ په انسان کې ده. دې ته غني خان دې حواس ته، پنځه حواسو ته غني خان د رنګ یو نظاره وایي. دا نظاره ده د رنګ د غورزنګ چپه د مستۍ. نو دا پنځه حواس چې څه هم وویني که نه، دی چې واسطه څه سره هم پرېوځي، نو دا زړه مست کي، لکه خوشبوي څوک واوري نو زړه مست شي او یو چپه وکړي چا طرف ته، خپل خالق طرف ته. نو دا د لټون دا ماده چې تر کومې پورې په انسان کې دا د حسن د ښایست او دا حسونه او دا عقل چې الله سبحانه وتعالی ورکړی دی، نو غني خان وایي تر هغې به زه دا ونه منم چې اورونه په هغې جهان کې وي، زه به دا خبره چېرته هم ونه منم چې یاره د مرګ نه پس الله سبحانه وتعالی مالا اورونه بل کړي ماته او ما په کې سوځي. ځکه چې دلته زما په وجود کې مستی غورزنګ پیدا کړی دی، غورزنګ څه دی؟ الله طرف ته تلو، رجوع الی الله. او دا زه ورته ولې نو زم ورته ځکه چې هغه ښایسته دی. نو دغه خبره چې کله په انسان کې وي نو دغه انسان به چرته دا ونه مني چې الله هم سوځول کوي، ګرانه ده، ناممکنه ده، ګران ناممکنه ده. زه جوړ کړی نه یم سزا له یار، زه یې جوړ کړی یارانې له یم، ما نه مینه خندا او مستي غواړي که جومات کې که بتخانه کې یم. غني خان وایي چې زه الله سبحانه وتعالی ور څه دی، ور خو سزا ده. نو زه جوړ کړی نه یم سزا له یار، زه د سزا دپاره نه یم جوړ کړی، زه د خپلې زه یې جوړ کړی یارانې له یم، زه الله خپلې یارانې له جوړ کړی یم، خپل محفل له جوړ کړی یم. او په دوزخ کې او په لمبو کې د الله سره محفل نه کېږي، مجلسونه نه کېږي، الله به زموږ سره ناست وي، لکه د الله نور به زموږ سره ناست وي، موږ به محفل کوو د الله سره. او دا الله سبحانه وتعالی یو دایمي دنیا ځان له جوړه کړې ده چې د انسان بس لږ وخت زمانه جدایي او بیا به همیشه همیشه دپاره زما سره ناست وي. نو دی د خپلې ملګرتیا دپاره جوړ کړی دی، د همیشه د ابد د ملګرتیا دپاره. نو غني خان وایي چې زه یې د یارانې دپاره جوړ کړی یم، سزا له نه یم جوړ کړی چې ماله به سزا راکوي. او
ماته مين مانا مینا خندا او مستی غړی اوس چې زید یارانې د پاره جوړ کړې ما نو هغه خو مال بیا زما د ضرورتونو د پوره کولو به حساب انتظامات کړی دي او په هر انتظام کې په هر سبب کې د الله مینا خکاری په چپو چپو چیر الله څومره مین دی نو غنی خان وای چې ما نه څه غواړي چې زه یارانې له جوړ کړم نو ما نه څه غواړي نو زما نه منځونه نه غواړي زما نه حجونه نه غواړي زما نه عمرې نه غواړي زما نه حفظ او علم نه غواړي زما نه جهادونه نه غواړي زما نه تبلیغ نه غواړي زما نه څه غواړي زما نه ذکر نه غواړي دغه پیران چې کوم کوي نو ما نه مینه خندا او مستي غواړي زما نه هم مینه غواړي الله مانا الله مینه غواړي او په دغه مینه باندې خندېدل خوشالېدل او په دغه مینه کې مستېدل داسې مینه غواړي چې انسان مستي په د الله په مینه کې او په بل مینه باندې په بل څیز باندې څه کار نه وي نو زمانه مینه غواړي او که زه په جومات کې یم که بتخانه کې یم دا خو د جومات او بتخانې دا خو د انسانانو جوړ کړي دي دا الله سبحانه وتعالی نه دي جوړ کړي الله دا انسان نه د بتخانه د پاره جوړ کړي نه د جماعت د پاره جوړ کړي دا انسان الله سبحانه و تعالی د خپل مینې د پاره او د خپل یارانې د پاره جوړ کړي نو څوک چې یارانه کوي نو هغه له سزا نه ورکوي بیا سپرلې راغې بیا پیغام راوړو د رنګونو ګلونو رڼا غنی خان بیا خبره کوي چې سپرلې بیا په دې کال کې راغې او بیا یې مالا هر کال دا نه چې یو پیره په جون کې سپرلې راشي بیا نه راځي نه نه هر کال د سپرلې راولي نو د سپرلې هر کال دغه د طرف نه پیغام دی بلنه ده دغه د مینې دغه د معیت او دا دې کې رنګونه دي ګلونه دي رڼاګانې دي د الله معرفت دی رڼا څه ده الله معرفت دی په دې ګلونو کې او په دې رنګونو کې په دې اوازونو کې او په دې خوندونو کې بیا ساقی راغی ډکی جام راوړو د مستۍ ځوانۍ او خندا ساقی بیا راغی الله سبحانه و تعالی بیا مالا ډک جام د مینې راکو د شرابو او په دای کې مستی دا ځوانۍ دا او خندا همیشه د پاره مستی دا همیشه د پاره خنداګانې او دا همیشه د پاره ځوانۍ او اغم د الله په معیت کې بیا یې سرو ګوتو کې ونیو لیونی د جام د غمونو ډک واه دلته کې غنی خان سنجیده شي په مینه کې دلته کې د الله په مینه کې مست شي او دغه مستی بیا څه چل کوي دی بیا د جدای غم نشي برداشت کولی نو غنی خان وایي بیا یې سرو ګوتو کې ونیو لیونی ته جام د غمونو ډک د ژوندو نه ډک د فراق نه ډک د وصال د رنګونو خوبونو ډک چې بیا یې غنی خان ته بیا یې لیونی ته په سرو ګوتو کې د غمونو ډک جام ونیو د غمونه څه دي سپرلی راله او هغه د خوشحال بابا غالباً شعر دی که نه چې وخت د نوبهار دی زه جدا له خپله یاره وخت د نوبهار دی زه جدا له خپله یاره درېغه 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 چې بې یاره شي بهاره پرلی راشي ګلونه شته دی یار دی نشته نو خامخا عاشق غمجن شي د عاشق په زړه باندې غمونه راشي نو ځکه غنی خان هغه د خپل زړه چې د ده په زړه څه تېرېږي په دې دغه باندې دا یقین خو پیدا شو چې زما سره مینه کوي خو دا دومره مینهناک هستي د هغې نه زه لرې یم زه ته جدا یم نو بس کله به یو ځای کېږم دقه د غمونو ډک جام د عاشق له ورکي او په دې غمونو کې څه دی یو خوشحالي ده پکې او د ژوندونه ډک د فراق نه ډک دا د غمونو دا ډک جام چې دی نو په سرو ګوتو کې چې نیولی بیا یې سرو ګوتو کې ونیو لیونی ته جام لیونی ته جام چې الله سبحانه وتعالی په سرو ګوتو کې ونیو د غمونو نه ډک نو دغې کې ژوندون دی کې ژوندون هم دی د ژوندونه ډک په دقې د غمونو په ډک جام کې ژوند دی او دا دایمي ژوند دی او دا هغه ژوند دی چې دې ته بادشایان پسخیږي د فراق نه ډک خو دا د فراق نه ډک دی ځکه په دې دنیا کې ترکمې پورې چې دا روح په دې وجود کې دی
نو ته الله لیدې نش دکچې د دې روح او د الله په منس کې لس خواص دي پنځه ظاهري دي پنځه باطني دي تر کې پورې دا حواس ژوندۍ نو ته الله لیدې نش ها د الله حسن بیني الله نش لیدلې نو غني خان وای چې دا دک جام د غمونو چې دی دا د ژوند نه ډک دی په دې کې ژوندونو نه دي خو فراق پکې دی او د وصال د رنگونو خوبونو ډک خو فراق پکې دی خو د وصال د وصال د رنگونو په دې کې د وصال رنگونه دي چې ها ها زما یار هغه ماته پته مناسته زه به ولزم او زه به ورسره دایمي تور باندې واصل کېږم خوبونو ډک او دا د الله سبحانه وتعالى سره د همیشه همیشه د پاره د ملاقات دغه په معیت کې د وسیدو د ارمانونو هغه ډک جام دی زما عزتمند دا د غنی خان نظم او دا د الله د معرفت نه ډک نظم دی دې ته وایي حسن پرست عاشقان دی څنګه عارفانی نو دی د حسن نه د د سره په ژوند کې د الله سم معامله ده د د سترګو د پاره څه پیدا کړي د د غوږونو د پاره څه ښایسته ښایسته اوازونه د د د پوز د پاره څومره خوږې خوشبویې د د ژبې د پاره څومره خواږه خوندونه د د د وجود د پاره څومره پاسته پاسته آلات او مین مین نو دې چې دغه ویني نو بس دې د دې اسباب او د دې انتظام د خالق او مالک سره د مینه پیدا شي نو بیا چې د مینه پیدا شي د لټون کيو د خپل رب او پیجنې پاسلی توګه باندې چې زما رب چې دی دا قهار نه دی جبار نه دی دا په ما باندې مهم دی زما د نن کوچره دانه د تاسو په څیر نور ته ورسوي.